په لومړي ځل له مرکز کابل څخه خوست نړیوال هوایي ډګر ته الوتنې پیل شوې. نن شنبه له مرکز کابل څخه په لومړي ځل خوست ملکی هوایي ډګر ته الوتنه وشوه، چې په دې سره به له دې وروسته د خوست او کابل ترمنځ د هوایي پروازونو لړۍ جاري وساتل شو. مسافرین به وکولی شي چې په کم وخت او آرامه فضا کې تګ راتګ وکړي. خوستوالو تر ټولو نه مهمه غوښتنه چې هغه د هوایي ډګر فعلول او لدینا د پروازونو پیل و. نن په لومړي ځل باندې د کام ایر د خصوصي شرکت د الوتنې پیل وشو، چې په دغه کې له کابل نه موږ راغلو او د خوست په هوایي ډګر کې ډیر په آرامه توګه باندې نشستو. خوست ولی وای ډیر ژر به له خوست هوایي ډګر څخه د داخلي پروازونو سربیره د نړۍ یو شمېر نورو هیوادونو ته هم د الوتنو لړۍ پیل شي. کولای شو چې نړیوال پروازونه چې کله دغه ټرمینل جوړ شي، نو په لویه کې خوست هم په ملي کچه او هم په بین الولایتي کچه او هم په سیمه ایزه او نړیواله کچه له نړۍ سره وصلوي. اخوا یو شمېر د نظر خواندان خوست ته د هوایي ملکي الوتنو پیل ښه اقدام بولي او دغه ولایت ته د تګ او راتګ د اسانتیاو تر څنګ په اقتصادي، زراعتي او دې ته ورته نورو برخو کې خورا اغېزمن بولي. دوی کولی شي تجارتي اموال لکه زرغونځي مثلا نور داسې سبزی میواجات چې دلته به انشاءالله د دې شاهد هم اوسوږي یو وخت، ځکه خوست په زراعتي لحاظ هم ډېره ښه سیمه ده، نو دا د خوستوالو لپاره ډېره ګټه ده. بله مهمه ګټه دا ده چې هوایي ډګرونه لکه مخکې چې شریفي صاحب یاده کړه، په هر ځای کې چې هوایي ډګر جوړیږي د هغې سره آبادي زیاتیږي، هلته ځمکې ارزښت پیدا کوي، هلته خلک فیصله لوړ پوړیزي ودانۍ جوړوي. چارواکي وایي د خوست په نړیوال هوایي ډګر کې ګڼې بنسټیزې پروژې تر کار لاندې دي، چې په بشپړېدو سره به یا د هوایي ډګر له ټولو معیارونو برخمن اوسي او ژر به ورڅخه د نړۍ یو شمېر نورو هیوادونو ته سفرونه پیل شي.